مسلمان میت باندې جنازه ادا کول فرض دي. چې کله یو میت باندې یو ځل جنازه ادا شي نو بیا بار بار جنازه ادا کول دا جایز نه دي. جنازه یو ځل ادا کول دي. بیا د تدفین نه بعد ورثو سره خلک تعزیت کوي. نو تعزیت لتلل دا مستحب عمل دی او ډېر اجر دی پکې. په تعزیت دا درې ورځو نه بعد درې ورځو نه زیات تعزیت لتلل دا مکروه عمل دی. همداسې یو ځل چې څوک تعزیت له لاړ شي نو بیا دوباره بیا تلل دا هم مکروه دي. بس تعزیت یو ځل وي. کله چې سړی تعزیت له ځي نو د مړي ورثو ته به هغوی ته به د صبر او د حوصلې خبرې کوي او دعا به ورته کوي چې الله پاک دې میت دغه مغفرت نصیب کړي. همداسې هر سړی چې تعزیت له ځي د هغه په راتلو سره ټول خلک لاسونه اوچتوي یاره دعا به وکړو. نو دا عمل څه ضروري نه دی چې خامخا ګنې چې څوک تعزیت له ځي هغه به هلته دعا کوي او چې کم ناس خلک وي هغوی به ورسره خامخا لاسونه اوچتوي او دعا به کوي. دا ضروري عمل نه دی. نو که چا داسې ونه که خفه کېدل نه دي پکار ځکه دا عمل دا ضروري نه دی. همداسې د اختر په ورځو کې تعزیت لتلل چې یو میت وفات شوي دفن شوي میاشتې تېرې شي او بیا چې د اختر ورځ راشي نو خلک بیا د میت کور ته جمع شي او د اختر په ورځ ورته غم وریادوي تعزیت له ورځې نو دا مکروه عمل دی. بس درې ورځې تعزیت شي هغه مکمل شو بیا دې نه بعد تعزیت لتلل دا مکروه دی.